کمیشن اغستل څنګه دي چې ډاکټر یو کس ته وایي چې ما لږ راوله زه به ډېرې پیسې علم او تعالی به کمیشن در کوم. داسې جایز دي؟ بالکل ناروا او ناجایز دي. کمیشن اغستل جایز دي او کمیشن داسې چې د هغې د وجې یو سړی ریټ سیوا کوي نو بیا ناروا دي. کمیشن باندې کمیشن په داسې انداز کې اغستل چې ریټ په سیوا کېږي ګاګ ته ناروا دي، ناجایز دي. که یو سړی یو څاروی چرګوټی وغیره ذبح کوي او دی په قصد باندې بسم الله پرېږدي د هغې خوړل جایز دي؟ بالکل ناروا دي. الله جل شانو قرآن کې فرمایي چې په کوم څیز بسم الله ونه ویلی شي هغه مه خورئ. ولا تأکلوا مما لم یذکر اسم الله علیه. کوم څیز باندې چې الله جل شانو نوم په قصد باندې پرېښودی شي هغه مه خورئ. الله جل شانو که یېره شوه خیر دی، څه نقصان پکې نشته. په یو معامله کې چې ګواهان نه نو مجرم له به سزا نه ورکړی کېږي. مطلب صرف د ګواهانو په وجه باندې سزا ورکړی کېږي به او داسې نشته نه. یو ګوره سزا چې کوم فیصله چې قاضي کوي که نه د هغې دوه صورته وي. مجرم به یا په خپله باندې اقرار کړي چې او ما دا کړي او یا به ګواهان پیش کوي. که ګواهان دې به پیش کړه بیا خو که هغه غواړي او که نه خو سزا به ورته میلاویږي. او که داسې دلایل موجود وو، مطلب دا نن سبا که ویډیو موجود وه سړی ورته ویډیو وښیي چې دا وګوره چا خو لیدلی نه دی خو ویډیو لیدلی دا وګوره دا ته نه دا چا چوت کړي دي نو هغه بیا خامخا اقرار کوي چې او ما داسې کړي. نو که اقرار یې وکړو نو بیا به د خلاف فیصله کېږي. او دویم یا که ګواهان موجود نو صرف ګواهان نه دي بلکې ایته قضا بالاقرار او قضا بالشاهدین د دوه ګواهانو یا قضا بالشهادت په شهادت او په ګواهۍ باندې فیصله او په اقرار باندې فیصله. نو که په خپل اقرار وکړو نبي علیه السلام په زمانه کې داسې خلک وو چې په خپل ځان یې ګواهي ورکړله یا رسول الله موږ نه دا غلطي شوې ده داسې داسې م کړي. نبي علیه الصلاة والسلام هغې له سزا ورکړې ده. صحابه کرامو ته وایي چې تاسو وباسئ او رجم یې کړئ په کاڼو یې وولئ. دې ته اقرار وایي، قضا بالاقرار دې ته وایي. یو قضا بالشهادتي یو قضا بالاقراري. دا دواړه صورتونه دي. که یو سړي هغه 10 ورځې اعتکاف کو په روژه کې اخري 10 ورځې نو د هغې په منځ کې هغه بیمار شو او یو ورځ د هغه اعتکاف ګډوډ شو د هغه د بیمارۍ د وجې نه خو بیا یې هغه سیس سر ته ورسو نو صرف یو ورځ اعتکاف یې قضا کړی دی نو بل کال به د هغې قضا څنګه راوړي؟ بل کال به صرف په هغې اخري ورځو کې یو ورځ قضا راوګرځي پوره اعتکاف په نه راګرځي. مثلا یو ورځ چې کومه قضا شوي 24 ګنټې به هغې له ورکړي اعتکاف کې به کښېني. دغه راګرځول واجب دي. بیا مسنون اعتکاف چې تا پرېښوي یو ورځ که نه د دغې یوې ورځې بیا واپس راګرځول واجب دي. دا به خامخا کې شعیب مولانا به څه کال راګرځوي ځکه خالد ډاکټر صاحب وفات شوی و تېره هغه په اعتکاف کې و نو څه ورځې د هغه نه بیا آخره پورې هغه قضا شوی وي. که د ماسپښین په سنتو کې یو سړی سورت فاتحه ووایي او سورت ترې پاتې شي نو دی به سجده سهوه کوي که نه؟ نه، دا سورت فاتحه ویلی د قرائت شوی دی. قرائت فرض دی. شپږو فرایضو کې چې کوم دننه په مانځه کې دي هغې کې یو قرائت هم دی که نه؟ تکبیر تحریمه، قیام، قرائت، رکوع، سجده او آخري قاعده. نو په دغې قرائت هم دی. نو سورت فاتحه چې د ووایي د قرائتو شو دا سورت فاتحه ویل دا واجب دي او دې سره دا سورت ملاول دا سنت دي او سنت چې پاتې شي مونځ نه خرابېږي، مونځ کېږي. په قصد نه که پاتې شو ده نه مونځ کېږي. ښه که سورت فاتحه دې چېرته پرېښوده او سورت دې وي نو واجب پاتې شو نو بیا به سجده سهوه کې. او قرائت فرض نو سورت فاتحه خو تا ویلې مطلق قرائت خو شوی صرف سنت پاتې شو چې هغه سورت ملاولو د هغې سره خصوصا په دې سورت فاتحه او د سورت په مسله کې چې که سورت ته نه پاتې شو مونځ دې نه کېږي. که سورت ته نه پاتې شو مونځ دې نه کېږي. زه وایي دا قرائت دی نه بس تا سورت فاتحه وایي ستا قرائت شو. جی یو مولي صاحب تپوس کوي چې مونږ په ګرمۍ کې په برنډه کې جمع کوو نو امام صاحب په دروازه کې ودرېدی شي که نه شي ودرېدی ځکه چې صفونه هغه کم دي. ګوره داسې یاد ساتئ دی وایي چې په دروازه کې ودرېدی شي که برنډه او د حال په منځ کې دروازه وي که نه هغه دروازه کې ځینې امامان ودرېږي نو بلکل ودرېدی شي. بعضې خلکو په دې باندې رد کړی یاره په محراب کې ودرېدل خو مکروه دي
دا زموږ بعضې احناف علما کرام فرمایي چې دا مکروه دي په محراب کې دننه ودرېدل. امام شامی رحمت الله علیه څه فرمایي چې انما نصبت لذلك، دا ان المحاريب انما نصبت لذلك، دا محرابونه چې جوړ شوي دا خو دغې دپاره جوړ شوي چې امام به پکې ودرېږي. هغه وخت کې د امام ودرېدل په داسې ځای کې مکروه دي چې د قوم با ټول خلک هغې ته پته نه لګي چې امام په رکوع کې دی که په سجده کې دی په کم حالت کې دی. چې کله د امام حالت هغه په خلکو باندې پټ شي نو داسې کول مکروه دي. نو که داسې محراب وي چې هغې کې دننه دی داسې ودرېږي چې خلکو ته بار پته نه لګي، مونځ بیا مکروه دی، محراب کې ودرېدل مکروه دي. او که داسې نه لکه مونږ چې څنګه ودرېږو نو کم مقتدیان هغې له چې لیدل پکار دي ما لره نو هغه خو ماسې ویني. که زه محراب کې دننه ودرېږم که بار خو یو شان مې خلک ویني که نه داسې نه ده، او کم چې مې نه ویني هغه مې هسې هم نه ویني. بعضې خلک کم چې په امام په شاته ولاړي که هغې باندې د امام حالت هغه پټېدو چې پته ورته نه لګي چې امام په کم حال کې، بیا دغه حالت مکروه دی. او که داسې نه وه بعضې خلکو ته پته لګېدی چې امام بس په دې حالت کې لکه شاته خلک پسې ولاړو هغې ته پته لګېده بس دا کافي ده، صحیح ده. نو هغه بلکل په دروازه کې ودرېدی شي که په برنډه کې مونځ کوو مونځ کوي، او په برنډه کې مونځ هم کولی شي، دروازه کې ودرېږي، صحیح ده. او امام مسلمانانو د برنډې نه لږ بار ودروي خیر دی چې هغه هم انسان دی، ګرمي کېږي ښه امام انساني. زندیق په شریعت کې څه ته وایي او صحیح تعریف د زندیق څه دی؟ ګره خزا سم وي زندیق څه ته وایي؟ زندیق ته شریعت په مختلف تعریفونه علما کرامو کړي. یو تعریف دا کړي یو سړی مسلمان نه یو ځان ته مسلمان وایي، یو سړی مسلمان نه او ځان ته مسلمان وایي دا صحیح نه. منافق نه، منافق خو دې ته وایي که نه چې هغه وایي چې زه مسلمان یم، زه یم مسلمان خو ایمان نه راوړي. ومن الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین، دې ته منافق وایي. او زندیق بل سړی دی، زندیق دې ته وایي چې مسلمان ام نه او دعوه د مسلمانۍ کې چې زه یم مسلمان. لکه قادیانان ځان ته مسلمانان وایي چې موږ ښه صحیح مسلمانان یو، مسلمانان خو دي نه که نه، دې ته زندیق وایي. بل یو تعریف علما کرامو کړی هغه دا کم سړی چې دا دعوه کوي چې زه مسلمان یم، په قرآن او په حدیث مې ایمان دی، خو ده ځان له یو مذهب جوړ کړي او په هغې باندې چلیږي چې کوم یې زړه غواړي هغه کوي، چې کوم یې زړه نه غواړي لکه زموږ د پښتنو په شانت، صحیح ده چې بس چې زما خوښه یي که نه بس زه به یې منم، چې نه مې خوښه خپل کار به دا خپل جرګو سسټم ته لږ وګورئ که نه، د جرګو سسټم څنګه دی زمونږ، که ستا خلاف وي که نه خو نه یې منې، او که ستا په حق کې وي دا مولا پوهېږي، دا مولا پوهېږي، دې ته زندقیت وایي ښه. یا دا زندق. او بل یو تعریف چا کړی دی چې زند یو کتاب دی، زند یو کتاب تیر شوی، یو قانون تیر شوی، د هغې چې کوم منونکي دي زی نون دال زند، هغې ته زنادقه وایي. زند کتاب منونکي دې ته زنادقه وایي ښه، زندقان ورته وایي. مختلف تعریفونه ډېر شی دي، لسته تعریفونه دي، بس دا ساده چې به یې کم هغه مې تاسو ته وي. که یو زنانه هغه په اعتکاف کې او د خوراک ته پخولو ورسره څوک نه وي نو هغه د کمرې نه بار وتی شي که نه، د کمرې نه بار نه شي وتی، ځان له دې په کمره کې پخلی کوي که نه. په سفر کې که مونږ چېرته یو نو په جمع باندې چې مونځ کوو نو پوره به یې کوو که نیمګړی به یې کوو. که په مقیم امام پسې ولاړ وي بیا به یې پوره کې، د هغه ځای په امام پسې ولاړ وي بیا به پوره کې. او که چېرته خپل کسانو ټوله او هغه جومات هم داسې و چې د لارې جومات و او امام او مؤذن مقرر نه و، ته به کې بیا خپله جمع وکړه او 2 رکعته فرض وکړه بس. او که خپل ګاډی و د سره بیا سنت هم ورسره وکړه خبره. په بعضې اډو کې او په ایرپورټونو کې د تشو میتیاز دپاره د ولاړې سیسټمي هغې استعمالول جایز دي که نه؟ ګره یاد ساتئ نبي کریم صلی الله علیه وسلم منع فرمایلی په ولاړه باندې د بولو کولو نه، نبي علیه السلام منع فرمایلی. خو که چېرته داسې قسمه مجبورۍ راشي نبي کریم صلی الله علیه وسلم په خپله باندې داسې کړي. حضرت حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنہ روایت ته، بخاری شریف کې روایت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه یو ځل داسې چل کړی و چې انه اتا صباتة قوم
د یو قوم ډیرانو هغې ته راغی نبي علیه السلام. نبي علیه السلام فبال قائما په ولاړه باندې تشي امتیاز وکړ. نبی کریم صلی الله بخاری شریف کې روایت ده. تاسو باندې مساجد ولګي چې دا لا څنګه چل خدا نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې ولې کړو ډېر جوابونه دي. همیشه د عادت نه نبی علیہ السلام منه فرمایلی چې عادت پنه جوړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې داسې کړو محدثین حضرات وایي دا د نبی علیہ السلام په ملا کې او په کندو کې څه درد راغلی و نو د هغې علاج خودو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې علاج دا دی چې یو څو ځل چې انسان په ولاړه باندې امتیاز وکړي دغه درد د ملا او د خپو ښه کېږي بالکل. او ډاکټران هم دغه شان وایي. صحیح ده. دویمه وجه دا ده چې نبی علیہ السلام منه فرمایلی چې په ولاړه باندې به امتیاز نه کوې. دا عادت یاد کړی دی. څه عادت؟ نور دا نبی علیہ السلام چې یو پیرت به داسې کړي دي د دې لپاره چې امت ته پته ولګي چې دا جایز هم دي. څه دي؟ جایز هم دي. فرض نه دي چې خامخا په ناسته امتیاز کړي. جواز دپاره چې خلکو ته پته ولګي دا جایز هم دي. خو عادت جوړولې ناروا دي. او درېیمه وجه هم ده. هغه وجه دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې چې کړو دی څه د عذر په وجه باندې کړو. ګورې نه په حدیث شریف کې راځي دا خبره محدثینو نه ذکر کړې ښه راځه چې اوس کومه ذکر کوم. صحیح ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم که حدیث کې وګورئ هغې کې لفظ راځي چې نبی علیہ السلام ډیران ته راغی. چېرته راغی؟ ډیران ته. نو ډیران لاندې چونکې ګندۍ نو د ناستې ځای پکې نو نبی علیہ السلام په ولاړه امتیاز وکړو. نور کپړې ګنده کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم. نو که چېرته داسې د مجبورې حالتي او یا تاسو اړې ته یا ایرپورټونه کې نو بالکل انسان په ولاړه باندې امتیاز کولی شي په دې کې هېڅ نقصان نشته. ښه صحیح ده. بل څه شته؟ اشرح لي صدري ويسر لي امري سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. الله جل شانه د آیتونو مبارکو کې فرمایي قال الله اوی الله قال الله اوی الله هذا دا یوم ورځ ده ينفع الصادقین داسې ورځ ده ينفع الصادقین چې نفع به ملو شي نفع به ورکړي رښتونو خلکو ته صدقهم د دې هغه رښتیا لهم د دې لپاره جنات باغون دي تجري چې بهیږي من تحتها د هغې مخې ته الانهار نهرونه خالدین فیها ابدا دی به په دې باغونو کې همیشئ رضی الله عنهم خالدین همیشه به وي دوی فیها په دې کې ابدا بې نهایته موده خالدین همیشه به وي دوی فیها په دې جنت کې ابدا بې نهایته موده بې انتها رضی الله عنهم الله به د دین راضي ورضوا عنه او دوی به د الله نه رضی. ذلک الفوز دغه کامیابي ده العظیم لویه. لله ملک السماوات والارض لله خاص ته الله دپاره ملک السماوات بادشاهي د اسمانونو ده والارض او د ځمکې وما او د هغه څه فیهن چې په دې کې دي وهو على كل شيء قدیر او دغه الله په هر یو څیز باندې قدرت لرونکی ده. الله جل شانو دی آیتونو مبارکو کې مخکې د هغې خلکو تذکره وکړه کومو خلکو له چې به الله سزا ورکوي او اوس د هغې خلکو الله جل شانو تذکره کوي کومو خلکو له چې به الله جل شانو فایده او جزا ورکوي. الله فرمایي دا ورځ داسې ده چې کومو خلکو رښتیا ویلي په دنیا کې رښتیني خلک نو هغې ته به دې فایده میلاو شي نن هغې دپاره به جنتونه او خوشحاله به په هغې کې دي. بیا الله جل شانو فرمایي دا هر څه به زه ورکوم دا خوشحالی په جنت کې ځکه زه داسې ذات یم چې په دې هر څیز باندې قادر یم. الله فرمایي قال الله اوبوی الله هذا دا هذا یوم دا ورځ ده داسې ورځ ده ینفع الصادقین
چې نفع به ورکي فایده به ورکي رښتونو خلکو ته صدقهم د دې هغه رښتیا دا خو یو خبره په دې کې دا ده چې دا یو عام خبره الله ذکر کوي چې هر یو سړی چې هغه په دنیا کې رښتیا ویلي نو هغه ته به د قیامت په ورځ د خپلو رښتیاو فایده ملاوي دا رښتیا نه دي دا د ټولو نیکو بنیاد دی بلکې زه وایم چې دا ایمان چې انسان راوړي دام یو قسم رښتیا دي ایمان چې انسان راوړي دا ایمان چې څه دی دا یو قسم د رښتیاو دی لکه سچ دي موږ د هغې تصدیق کوو او د هغې اقرار کوو اقرار باللسان و تصدیق بالقلب دي ته ایمان وایي نو مونږ ایمان راوړی په الله باندې مونږ دا خبره کوو اورې په ژبه مو وایو په زړه کې زمونږ دا ده چې مونږ ایمان راوړی په الله باندې د الله په کتابونو د الله په پیغمبرانو د الله فرشتو باندې او د مرګ نه پس را ژوندي کېدل په دې مو ایمان راوړی په آخرت مو ایمان راوړی دا ایمانیات دي مونږ دا په خوله مو وایو په زړه کې زمونږ دغه خبره ده نو اوس دا هر څه چې دي د الله جل شانو د هغه دین او د هغه پیغمبران او د هغه فرشتې او هغه چې د آخرت باره کې څه وایي دا رښتیا دي که نه مونږ د دغې رښتیاو اقرار او تصدیق کوو نو دا رښتیا شو که نه دا څه چې دي که زمونږ دا ایمان دی او که ورپسې نیک اعمال دي هغه نیک اعمال هم بیا رښتیا دي الله جل شانو ته د عبادت لپاره پیدا کړی ته مونځ کې دا رښتیا دي که نه دي الله جل شانو به تا روژه فرض کړې ده ته روژه نیسې دا رښتیا دي که نه الله حج فرض کړی ته حج کې دا رښتیا دي که نه ځین دنیانې نه کوي نشو کولی حج به څوک هلکه ګوره یاد ساتئ یو خبره تبلیغیانو ته نن نصیحت وکړئ نصیحت که به تاسو کي هغې ته ویم او که نه هغې ته نصیحت وکړئ چې ستاسو چله 4 میاشتې 7 میاشتې دونه ضروري نه دي او کال دونه ضروري نه دی په تاسو باندې حج فرض دی هغه وکئ کم حیثیت چې الله مونځ له او روژې له ورکړی هغې حج له هم ورکړی او ته په یو مستحب کار پسې ګرځې بستره دې په شا راړولې ده او فرض حج ته نه کې د الله جل شانو حکم ته متوجه دی دا کومه خبره شو یو سړی دی هغه وایي چې زه 1 روپۍ ګټم یو ځای کې او بل ځای کې 1000 روپۍ ګټي د دې 1000 روپو سره تاوان نشته د 1000 روپو ګټې سره تاوان نشته او د 1 روپۍ د ګټې سره تاوان هغه شته اوس چې بېوقوفه انسان یې هغه به داسې کوي چې د 1 روپۍ ګټه به الي او 1000 به پرېږدي او هوښیار سړی به کم یوي چې 1000 روپۍ ګټه الي هغه 1000 روپۍ ګټه چې تاوان هم پکې نشته او دا بل طرف که الي نو دا به صحیح اوس روزه لګول او چله لګول او 4 میاشتې لګول دا مستحب دي صرف ثواب به پې میلاو شي او حج کول پتا باندې څه دي فرض دي ته فرض پرېږدې او مستحباتو پسې ګرځې هغه فرض چې هغې کې د فایده ده او نقصان نشته او یو لوی څیز دی فرضو درجه خو په ټاپ باندې ده فرض دی بیا سنت دی د هغې نه لاندې بیا مستحبات او په مستحبو پسې ورپسې کېږي هغه مستحب هم داسې چې ستا خطره ده پکې هلته دی ورته فرض پرېښود تباه و برباد بشي دا ورته لږ نصیحت کوئ ښه حج فرض دی سې روزه چلې 4 میاشتې دا څیزونه مستحب دي په دې که دې ونه کړه الله دې نه نیسي او که حج دې ونه کړو الله به دې تباه و برباد کړي فرض پرېږدي داسې خبره کم طرف نه کم طرف ته لاړه خو یاد ساتئ یو خبره ځان سره چې دا ټول زموږ د اعمال صالحه او د ایمان دا رښتیا دي که نه دا ټول رښتیا دي رښتیاونه تاویږي دا خبرې د ټول دین خلاصه د رښتیا نو الله فرمایي د قیامت ورځ داسې ورځ ده چې په دغه ورځ به رښتونو خلکو ته د دې د رښتیاو فایده میلاو شي او جزا به ورته میلاو شي او ښه بدله به ورته میلاو شي یو تفسیر خو دې دا یو بل تفسیر مخکې یو خبره تېره شو چې عیسی علیه السلام ته الله وفرمیل د قیامت په ورځ به ورته فرمایي چې تا دې خلکو ته ویلي چې ما او زما مور د دې عبادت وکړئ عیسی علیه السلام به یا الله که ما داسې ویلي نو تا ته به پته نه وه ما خو هغه څه ویلي دي چې تا ما ته حکم کړی
عیسی علیه السلام بسوي چې ما خپل امت ته هغه خبرې کړي چې ته حکم کړي بس هغې نه سوا مې څه نه دي ویلي الله جل شانه دلته فرمایي دا هغه ورځ ده چې رښتونو خلکو ته به د خپلو رښتیاو فایده میلاو شي یعنې عیسی علیه السلام په دې ورځ باندې څه شي الله جل شانه به هغه مقام او مرتبه ورکړي او فایده د دې خپل رښتیاو به ورته میلاو شي څه یې کړي خو هغې دلته ووي که نه رښتیا یې وي دروغ خو نه دي ویلي عیسی علیه السلام نه پیغمبر دروغ وایي نه الله جل شانه فرمایي قال الله وبوي الله جل شانه د قیامت په ورځ باندې چې هذا یوم دا هغه ورځ ده داسې ورځ ده ینفع الصادقین صدقهم ینفع فایده به ورکړي الصادقین رښتونو خلکو ته صدقهم د دې رښتیا اوس یو بله خبره الله ذکر کوي چې فایده به څه فایده به ورته میلاو شي په کوم شکل کې به ورته فایده میلاو شي نو هغه شکل د فایدې ښیي چې فایده به په کوم صورت کې الله فرمایي لهم جنات تجري من تحتها الانهار هغه فایده دا ده چې دې دپاره به باغونه وي هغه باغونو مخې ته به ولې بیږي نهرونه به بهیږي خالدین فیها ابدا او دوی به په دې کې همیشئ رضی الله عنهم ورضوا عنه الله به دې نه خوشحالي دي به د الله نه خوشحالي ذلک الفوز العظیم دا لویه کامیابي ده دا د فایدې هغه نوعیت دی څه دی قسم بیانوي چې کوم قسم فایده چې هغه به تا ته د رښتیا ورسي هغه دا چې لهم جنات تجري د دې دپاره به باغونه وي د دې دپاره به جنتونه وي تجري بهیږي به من تحتها د هغې لاندې یعنې د هغې مخې ته الانهارو نهرونه خالدین فیها ابدا ښه د نهرونه چې وي او د باغونه چې وي نو دا به د یو څو ورځو فایده وي که نه الله جل شانو فرمایي نه دنیا نه ده که نه د دنیا فایده عارضي فایده وي دا به همیشه وي خالدین فیها ابدا ستا د فایده چې ستا د رښتیا او تا ته میلاویږي دا به همیشه وي د دې نه به تا څوک راوباسي نه ښه رضی الله عنهم ورضوا عنه اوه دا د وی وی آی پي خلکو تذکره ده رضی الله عنهم ورضوا عنه او د قیامت په ورځ به الله جل شانو انسانان راوغواړي څوک به راوغواړي انسان کم انسانان کم چې په جنت کې دي جنتیان به الله جل شانو د قیامت په ورځ راوغواړي ورته به وایي چې زما بندګانو سم نور پکار دي که نه هم دي پکار څه نور څه شته که نه یا الله تا موږ د جهنم نه بچ کړو جنت ته دې راوستو جنت کې باغونه دي جنت کې قسمه قسمه نهرونه دي جنت کې حورې دي جنت کې غلمان دي جنت کې شرابونه دي او مزید په جنت کې د دې نه مخکې د دې نه اخوا نورې به هم صفایدې یا الله نور صفایدې نه ده پاتې نو الله جل شانو به فرمایي خیر څه ووایه که صحیح څه کمی خو نشته هېڅ هم نشته یا الله هر څه مکمل دي 100% الله جل شانو به فرمایي چې جنتیانو زما زه په تاسو باندې یو خصوصي رحم کوم هغه دا چې زه تاسو ته خپل ملاقات کوم څه کوم ملاقات الله جل شانو ملاقات کوي جنتیان سره الله جل شانو به فرمایي اوس د دې نه اخوا یو بله وی وی آی پي درجه دله در کوم چې د هغې نه بره یو درجه نشته هغه دا الله جل شانو به فرمایي چې دنیا کې تاسو نیک عمل بد عمل هر څه کړي دي چې تاسو به ښه کار وکړو ما به د هغې جزا درکوله څه بد کار به م وکړو ما به دله سزا درکوله عارضي څیزونه وتله راتله نقصان هم پکې و تکلیف هم پکې و مزې هم پکې وي هر څه پکې و ای زما بندګانو نن زه یو اعلان کوم هغه اعلان ده چې نن زه ستاسو نه رضا شوم او چېرته به هم ستاسو نه نارضا او خفه نه شم چېرته به هم زه ستاسو نه خفه نه شم او نه به چېرته په تاسو باندې غصه وکړم الله جل شانو دا به اخري اعلان دی الله جل شانو نه الله جل شانو هغه تذکره کوي چې رضی الله عنهم زه به د دې نه خوشحاله یم ورضوا عنه دی به زما نه خوشحاله رضی الله الله به راضي شي د دې نه رضی الله راضي به شي الله عنهم د دې نه ورضوا عنه او دی به راضي شي د الله نه ذلک الفوز العظیم دغه لویه کامیابي ده دغه لویه کامیابي ده هذا الفوز العظیم هذا وی که نه هذا زه چې وایم چې هذا کتاب څه یم عربی کې هذا کتاب دا هذا نه دی هذا دا د نږدې دپاره راځي څه دپاره نږدې دپاره دس چې ورته وایي دس ته نږدې دپاره دیټ ته لرې دپاره راځي انګریزی یہ اور وہ دا او هغه هغه د لرې دپاره راځي دا د نږدې دپاره داسې شان عربی کې هم هذا د نږدې دپاره راځي
ذالک د لرې دپاره راځي. څه دپاره راځي؟ ذالک د لرې دپاره راځي، هذا د نږدې دپاره راځي. اوس الله دلته نږدې یو فایده ذکر کړه، دا فایده د جنتونه یې دلته ذکر کړه که نه. نو څه وایي؟ وایي دا فایده چې مې کومه ذکر کړه هغه فایده ډېره لویه فایده ده. هغه فایده نو یا الله داسې پکارو چې هذا هو الفوز العظیم، دا فایده ډېره لویه فایده. نو ذالک ته څه ضرورت؟ ذالک خو د لرې دپاره راځي. د دې څه مطلب؟ الله هسې دا خبره ذکر کړې؟ نه، دی اصل کې دا لرېوالی چې ذکر کړی هغه ډېره لویه فایده ده. د دې مطلب دا دی چې دا فایده ډېره چوته او عظیمه فایده ده. نه پوهېږئ قرآن کې بل ځای کې راځي که نه؟ قرآن ستا مخې ته پروت دی او ته وایې ذالک الکتاب لا ریب فیه، هغه کتاب دی شک پکې نشته. نو هغه کتاب ولې وایې هذا الکتاب لا ریب فیه؟ دې کتاب کې شک نشته. هذا ووایه، ذالک ولې وایې؟ ذالک الله د قرآن مجید مقام او مرتبې ته اشاره کوي، دا ډېر چوت کتاب. پوهېږئ په دې خبرو؟ یا دا لرې دا اشاره دې دپاره راغلې ده چې دا کامیابي چې دلته دا داسې کامیابي ده چې دا د انسانانو په عقل کې نه راځي، دونه لویه کامیابي ده. لکه څنګه ذالک الکتاب چې راغلی چې ذالک الکتاب د قرآن داسې یو کتاب دی چې دا د خلکو د ذهنونو ډېر لرې دی. د خلکو ذهنونه یې هغه ځان کنټرول کولی نه شي، راضی کولی نه شي چې دا ټول د قرآن د علم به بس دی زده کړي، نه رسوي په دې باندې. ذالک الفوز العظیم، دا کامیابي د جنتونو څه ده؟ ډېره لویه فایده ده. ذالک دغه الفوز کامیابي ده، العظیم ډېره لویه، الفوز کامیابی، العظیم لویه. اوس الله جل شانو فرمایي چې دا داسې کامیابي د همیشوالي او د جنتونو او دونه مزو او دونه چرچو او دونه لویه کامیابي چې هغه د انسان په ذهن کې هم نه راځي، دا به د کم طرف وي، دا به څوک ورکوي؟ نه، الله جل شانو فرمایي هغه ذات پې ورکوي چې هغه ځمکې اسمانونو د هغې مالک او هغه چې د په هر یو کار باندې قدرت لرونکی دی، هغه ذات په څه ورکوي؟ دغه کامیابي ورکوي. نو څه وایي؟ لله ملک السماوات والارض، لله خاص ته الله دپاره ملک السماوات والارض، ځمکې او د اسمانونو بادشاهي ده. وما او د هغه څیز الله سره بادشاهي ده، د هغې څیز بادشاه دی الله فیهن چې څه په دې ځمکه اسمانونو کې دي، د هغې بادشاه دی الله جل شانو. هو علی کل شیء قدیر، الله جل شانو په هر یو څیز باندې قدرت لرونکی دی. دا سوره مائده وه او د الله جل شانو په فضل و کرم سره سر ته ورسېده. انشاءالله دې نه پس په سوره انعام شروع کوو.